خپل انډرایډ سمارټ فون شي به ونډو 11 اپلیکیشن چې کوم د اسرنګ ډاونلوډ کوي او د استعمال سرنګ د مکمله طریقې په د ویډیو شته وشاین زه دا اپلیکیشن اوپن کوم کمپیوټر لانچر پرو د نوم د ډاونلوډ کولو طریقه به د ویډیو په اخر شي ته وشان چې د ډاونلوډ کوي سرنګ اوپن کوي دا مو په پورټریټ شو اوپن کړای دا زیلن سکیپ ته تاوډاون بیا مکمل واضح تستلیدل شي کم سیم کمپیوټر غوندې دا چې سرنګ ما اوپن کړو سیمپل استعمال یا ډایرکټ په هغه وینډو ټایپ وینډو غوندې اوپن شي زه خپل موبایل ته پورټریټ نه لینډسکیپ ته اړوم دلته هر شی در کړی دي کنه یوزر پی سی تیم ریسایکل بین وال پیپر دا نره واتس اپ یوټیوب ګوګل دا وی پی ان دا هر شی دلته ایشي دي او دینه علاوه دا کیمه د سٹارټ پټای دو دا ویني دا سٹارټ پټای دو هر شی دینه اپډیټ کولای شي دا نشان چې مو کلیک کړلو سٹارټ پټای مو سره اوپن شو کنه چې سیمرا اپلیکیشن مو ډاونلوډ کړی دي په خپل موبایل شي اټول دلته رولل دلته دینه تاسو اوپن کولای شي ټیک شو کنه کیلکولیټر هر شی به تاسو سره اشینا او دا واتس اپ چې مو سره کلیک کړو تاسو وینئ چې واتس اپ مو سره اوپن شولو دا سې تاسو هر شی دینه اوپن کولای شي دا سې دا به سره د نره کال ټلیفون نشم چې کلیک کړئ دینه کال تاسو ملاولای شي او دا میسج باندې میسج ریډ کولای شي کتلای شي دا سې دا دې طرف ته د کیم نشان د سکرول ولا دا چې کلیک کړئ دلته چې کیم شی نه تاسو اوپن کړی وی کنه هغه په شی وینئ کنه واتس اپ سره شي هغه دلته به تر شي او د سره دنه علاوه دا ډیټ ان ټایم دا ویني دا سیکنډ وړي کیم کرنٹ ډیټ ان ټایم دا د موبایل ولا 31 دسمبر دنن دا ویني تاریخ د نه دوس کتلای شي او دا میسج غوندي نشان چې دا ځکلی کړل دا ایروپلین وای فای بلوټوث پلس او مینوال ډیټا روټیټ هارت سپارټ لوکیشن سیټینګ ساوند بیک گراوند هر شی تاسو تیزینه اپډیټ کولای شي کتلای شي ټیک شو دا دی پی سی باندې چې ځکه څنګه کلیک کوم هغه کمپیوټر غوندي غابې تاسو وینئ کنه ډاکومنټ ډاونلوډ پکچر ویډیو او دا لوکل ډیسک سی او ډي دا به تاسو وینئ چې دا سمره دا سایز نه ته وشل دي کنه 107 جی بی د 58 په دا سی باندې جګلی کې به دا شو دوستا هغه غوندې فولډر کمپیوټر غوندې فولډر ته ملاوي شي بیک نه رول نه د ډی می اوپن کړه ډی چې اوپن کړل ته هر شی تاسو وینئ چې هغه فولډر مو سره رولې چې څنګه و چې جی شي په موبایل شي هغه شي نه به د ټول روشي دا سي تاسو دې زینه دا اپډیټ کولای شي کنه دا اوپن کولای شي په مخ هغه فولډر اشای د بیا ډیسکټاپ ته راغلم په د ډیسکټاپ باندې چې لانګ پریس کوي کنه دا ویني ډیسکټاپ مینیو کسټمایز وال پیپر ایډیټ ویجټ ډیسکټاپ پیج ډیسکټاپ آیکن کریټ فولډر او ریفریش ډیسکټاپ هر شی تاسو ته هغه اویلیبل وي چې کوم په کمپیوټر شي دي دا ځکه زه به د کریټ فولډر باندې چې کلیک کړل ته زه فولډر یې جوړول شي لکه دا ویني دا ډون دا ویني فولډر مو سره راغله دا مې اوپن کړله دا امپیټي د خالي د ځکه نه خلاص شي دا ویني نیو از امپیټي دې ته زه شاینا ځای فایل هر نمونه فایل یا چولای شم ټول سیم از کمپیوټر موبایل شي د سیستم ملاولای شي اپلیکیشن به ډاونلوډ کوي سرنګ خپل موبایل شي به پلی سٹور اوپن کوي سرچ بار شي به ټایپ کوي کمپیوټر لانچر پرو دا به سرچ کوي دا اپلیکیشن دا په سکرین تاسو وینئ کنه دا پبلشر پرو تیمز اینڈ لانچر د پبلشر نوم یا وینئ او د آیکن یا وینئ دا په خپل موبایل شي ډاونلوډ کړئ مو سره الریډي ډاونلوډ ده مو ته وشلو خامخا ټرای کړئ ویکسای کا ویډیو مرمتي ویډیو نه ملګری سره ضرور شیر کړئ کا په چینل فرست ټایم وای یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ فیسبوک پیج لایک او فالو کړئ